فرض کته په یو سٹور کې امپلای کار کې الته سیلینګ کې او ستا بوس د میاشتې په اخره کې راشي او تا ته وایي چې په دې تېره شوې میاشت کې مونږ د ورځې په حساب به څومره سیل کوو نو اوس اوبیس خبره ده په سٹور کې خو روزانه سیل یو شان نه کیږي کیدای شي چې په فرست ډیټ باندې الګ سیل شوي په دویم تاریخ باندې الګ شوي په دریم الګ شوي په یو ورځ به 10,000 شوي په بل به 15,000 شوي داسې مختلف به شوي خو هغه تا نه تپوس وکړي چېرې ما ته ووایه چې د ورځې به څومره کېده نو هغه تا نه یو ویلیو غواړي خو که ته اوس چې ورو شي چې ورته چېرې په فرست ډیټ باندې دومره شوي په دویم تاریخ دومره شوي په دریم نور په ابه دا دوی چې مړه څه مازغه خرابوي ما نه یو تپوس وکړو ته ما ته قیسې شروع کړئ نو په داسې سچویشن کې به موږ د ډسکرپټیو سټیټسټک استعمال کوو چې هغه له موږ جواب ورکوو د ډسکرپټیو سټیټسټک استعمال به داسې کوو چې موږ په دې خپله ډیټا باندې یعنې په دې میاشت کې چې څومره موږ دا سیل کړی دی په دې هر یو ډیټ باندې د دې نه به موږ یو ډسکرپشن راوباسو یو سپیسیفیک ویلیو به راوباسو او بوس ته به ووایو چې روزانه داسې سیل شوی دی نو موږ به راوباسو ایوریج ایوریج به څنګه راوباسو دا څومره چې موږ سره ویلیو دي په فرست ډیټ چې څومره سیل شوی دی په سیکنډ چې څومره شوی دی په تھرډ چې شوی دی دا به ټولې ایډ کړو دا به سم کړو جمع به یې کړو او اخره کې به په 30 یا په 31 چې څومره میاشتو کې څومره ورځې وي په هغې به ډیوایډ کړو نو دا موږ له یو ویلیو راکړي نو موږ به بوس ته دا جواب ورکړو چې یاره آن ایوریج په دې میاشت کې موږ دومره سیل کړی دی لیټ سې 5000 د هغې جواب راغی نو موږ ورته چې 5000 آن ایوریج سیل موږ کړی دی نو دې ته وایي ډسکرپټیو سټیټسټک یعنې د خپلې ډیټا یو مجموعه روښکل د هغې په یو مختصر الفاظو کې د هغې یو قسم له سمري روښکل نو دا ډسکرپټیو سټیټسټکس دی په مشین لرننګ کې په مختلف الګوریدمز کې د دې ښه کافي استعمال کیږي په دې کې لومړنی د ټولو نه چې کوم ایزي او امپورټنټ څیز دی نو هغه موږ سره مین دی مین چې دا موږ څه ته وایي دې ته موږ ایوریج هم ویلی شو څنګه چې اوس د دې نه لږ ساعت مخکې موږ خبره وکړه د سیلینګ په باره کې نو دا مین دی لکه فرض که ما سره 3 ویلیوز دي یو 2 ده یو 4 دی او یو 6 دی او زه د دې مین روښکل غواړم یعنې ایوریج روښکل غواړم نو دا به زه څنګه روباسم ډېره سمپل طریقه ده 2 + 3 2 + 4 + 6 یعنې ما سره چې څومره ویلیوز دي هغه به زه ایډ کړم او په څه به یې ډیوایډ کړم دا به زه ډیوایډ کړم چې ټوټل ما سره څومره ویلیوز دي یعنې 1 2 3 درې ویلیوز دي ما سره په دې به ډیوایډ کړم نو دا چې زه ایډ کړم ما له به 12 راکړي او دا 3 راغی نو 3 4 زار 12 نو دلته زما مین یا ایوریج زما د ډیټا څه راغی دا ما سره 4 راغی د دې کې مین دا مین چې دا خو په ساده الفاظو کې ډېر یو سمپل څیز ښکاري موږ وایو چې دا خو په زندګۍ کې موږ کافي استعمالو او خو د دې په مشین لرننګ کې استعمال شته دی یعنې کې مینز موږ سره یو الګوریدم دی ډېر فیمس الګوریدم دی د کلسټرنګ دپاره په هغې کې بیسیکلي د مین استعمال کیږي بیا موږ راځو میډین له میډین څه ته وایي میډین چې دی دا په ډیټا کې موږ موسٹ میډل ویلیو روباسو یعنې د ټولو نه مینس کې چې کومه ویلیو وي هغه موږ سره د موږ د ډیټا میډین وي لکه دلته ما سره ډیټا ده 4 2 6 نو د دې میډین به زه څنګه معلوموم میډین څنګه چې موږ وایو موسٹ میډل ویلیو یعنې په مینس کې چې کومه ویلیو راځي د هغې دپاره موږ دا طریقې کار کوو چې اول زموږ دا کومه ډیټا ده که نه دا به اسینډنګ آرډر ته واړو یعنې دلته د 4 2 6 اسینډنګ آرډر دی ته وایي چې د ټولو نه وړه به مخکې شي دویم نمبر وړه به ورپسې شي دریم نمبر ورپسې شي داسې ورپسې په مزه مزه ځي د ټولو نه وړه 2 ده نو 2 مخکې شوه بیا ورپسې 4 ده نو 4 شوه بیا 6 ده نو دلته 6 شوه په دې طریقې سره موږ د خپل لیست چې کوم دی یا زموږ چې کومه دا ایریا ده دا موږ اسینډنګ آرډر ته راوړوله د هغې نه پس د دې بیا موږ چې میډل ویلیو وایو نو هغه کومه وایي نو یو ویلیو دې طرف ته یو دې طرف ته ده دا زما میډل ویلیو ده منځنی ویلیو ده نو زما میډین په دې لیست کې څه شو یا په دې لیست کې څه شو زما میډین 4 شو یاد ساتئ دا اسینډنګ کول پکې ضروري دی ادروایز دا به موږ نه مسټیک کېږي دی کې موږ به وایو چې دا زموږ میډل ویلیو ده ځکه چې دا په مینس کې راغلی ده خو دا به اول موږ اسینډنګ آرډر ته اړو بیا دې کې یو بل ایکسپشن راځي ایکسپشن داسې وي چې په بعضې حالاتو کې موږ سره آډ نه بلکې ایون نمبر کې ویلیو راځي دلته خو که تاسو خیال وکړو نو 3 دی نو د 3 چې کوم میډل ویلیو ده نو هغه په اسانه معلومیږي دا ده که 5 شي نو د 5 میډل ویلیو دا ده خو که زه ویم چې 4 د 4 میډل ویلیو کومه ده نو ګوره 2 دې طرف ته راځي 2 دې طرف ته دې ته زه میډل ویلیو نه شم ویلی دې ته زه میډل ویلیو نه شم ویلی تاسو وایئ چېرته کې خو میډل ویلیو شته دی سره نه په داسې کیس دلته موږ سره راغلی دی چې موږ سره یو لیست دی چې په هغې کې موږ سره 4 نمبرز راغلل نو اول خدای ټیک شو موږ سارټ کړه اسینډنګ آرډر ته راواړو 2 4 6 8 شو خو د میډین به څه وي د میډین معلومولو دپاره به موږ د مینس چې کومې 2 ویلیوز وي هغه راواخلو ځکه چې یو خو ده نه که 15 وی یا 9 وی یا 9 وی نو مینس کې به پکې یو ویلیو راتله خو چې کله موږ سره ایون نمبرز راشي نو بیا پکې 2 راځي نو دا دواړه به موږ راوالو دا موږ پلس کړو او بیا به په 2 ډیوایډ کړو نو دا موږ له زموږ میډین راکړي نو په دې طریقې سره دا 2 کیسز موږ سره په میډین کې راتلی شي دغه شانتي په ماشین لرننګ کې د میډین استعمال چې موږ سره د کلسټرنګ یو بل الګوریدم دی هغې ته کې میډین وایي څنګه چې بره کې مینز نو ښکته کې میډین دی نو په کې میډین الګوریدم کې د میډین استعمال کیږي
دا غینه پس راځو مونږ موډ له موست فریکوینټ موډ دې ته وایي که نه چې په دې لیست کې د ټولو نه زیات ما سره کوم یو نمبر راغلی دا په دې ټولو کې د ټولو نه ایزیسټ د ټولو نه اسان دی دا ما سره یو لیست دی نه دی پورې په دې کې ما سره 4 دی په دې کې ما سره 2 ده 6 دی اوس په زه وګورم چې د ټولو نه زیات پکې څه راغلی دي که 4 زه وګورم که نه نو 4 پکې ما سره څه ځله راغلی دی 3 ځله راغلی دی 4 پکې 3 ځله راغلی بیا پکې ما سره 2 ده 2 پکې څو ځله راغلی دی 2 پکې 1 2 2 پکې 2 ځله راغلی دی دې کې 6 دی 6 پکې څو ځله راغلی دی 1 ځله راغلی دی نو ټول نه زیات پکې څه شو 4 شو نو 4 زما موډ شو موډ پکې ټول نه آسان دی دغه شانتي بیا موږ سره راځي نیکسټ ویریئنس ویریئنس موږ سره څنګه سیز او دا موږ څنګه کیلکولیټ کوو د ویریئنس کیلکولیشن اوس لیک شان ډیفیکلټ دی ډیفیکلټ ان د سنس چې په دې کې موږ د مین استعمال کوو نه دا تیر شوی چې موږ وي دغه استعمال په دې کې فردر کیږي د دې موږ سره درې سټیپس دي په درې سټیپس کې موږ د یو ارے یا د نمبر چې دی ویریئنس معلومولی شو موږ سره دی یو سټیپ دی فایند مین اول چې موږ سره کوم ارے راغلی د هغې به موږ مین معلوم کو ایوریج به روباسو د هغې نه پس دویم سټیپ دا دی سبټریکټ مین فرام ایچ ویلیو اینډ سکویر اټ چې کوم موږ سره هر یو ویلیو ده که نه نو مین نه به ماینس کو او دریم چې دی مین دوز نمبر یعنی ایوریج دوز نمبر د هغه نمبرو ایوریج به موږ معلوم کو راځو دا اگزامپل چې کوم دی دا به سالو کوو نو سټیپ 1 کې موږ سره څه دی فایند مین د دې کې زه مین معلوم کوم نو څه برابر به راشي ایوریج یې معلوم کړو نو 2 + 4 + 6 به شي او 2 + 4 + 6 چې دا موږ سره څه برابر دی دا موږ سره برابر دی د 12/3 او 4 نو مین خو موږ سره 4 راغی ایوریج خو موږ سره 4 راغی اوس دویم سټیپ کې موږ سره څه سبټریکټ مین فرام ایچ ویلیو د هرې ویلیو نه موږ اوس مین سبټریکټ کو د دې نه مین سبټریکټ کو لکه 2 - 4 به شي ټیک شو بل به څه شي 4 نه به هم 4 ماینس شي 4 - 4 بیا به 6 - 4 شي نو دا موږ له څه ویلیوز راکړي دا مال راکړي -2 دا مال راکړي 0 او دا مال څه راکړي دا مال راکړي 2 دا ته موږ دغه کړل سبټریکټ کړل او بل ورسره څه کولی سکویر اټ او دا بیا سکویر کولی نه دا چې موږ سره سره راغلی که نه دی پاسه موږ سکویر ولګو داسې نو د -2 چې د سکویر والم نو -2 ملټیپلایډ بای -2 نه څه راځي 4 دا به شي 4 بله ویلیو به څه شي دا به 0 شي او دا ما سره څه شي دا به هم ما سره 4 شي نو دا خو موږ معلوم کو 4 0 4 سټیپ 2 پورې رالو اوس سټیپ 3 له راځو سټیپ 3 کې څه وي ایوریج دوز نمبر دا ما سره چې کوم نمبر راغلی 4 0 4 د دې به زه ایوریج والم د دې چې زه ایوریج والم نو څنګه به والم داسې به والم چې 4 + 0 + 4 ډیوایډډ بای 3 ټوټل ما سره 3 نمبر دی یا ساته دلته پکې 0 راغلی دی داسې به نه کوو چې 4 او 4 ایډ کو او په 2 یې ډیوایډ کو بلکې 3 موږ سره هم د اپریشنز نه راغلی دی نو 3 به دلته حسابو او په کاونټینګ کې هم 1 2 3 په کاونټینګ کې به هم 3 حسابیږي نو دا ما سره ټوټل څه شو 8/3 8/3 چې دا ما سره د راغی څه سیز ویریئنس د دې ډیټا ویریئنس موږ معلوم کو هغه 8/3 راغی ویریئنس وایي څه ته ویریئنس دې ته وایي چې دا ډیټا موږ سره څومره سپریډ شوې ده څومره کولاو ده یعنې زه به تاسو له مثال درکړم که ما سره یو لیست او په هغې کې 1 او 2 او 3 راغلي وي نو دا دوه نمبرز یو بل ته ډېر نږدې دي نو د دې ویریئنس کم دی په نسبت ته دی که ما سره یو لیست په یو کې 10 وي په یو کې 20 وي او په یو کې 30 وي نو دا اوس کولاو نمبر دی دا یو بل نه لرې دي نو د دې ویریئنس یعنې سپریډوالی کولاووالی ډېر دی نو ویریئنس موږ سره په ډیټا کې کولاووالی ریپرزنټ کوي چې دا ډیټا څومره کولاو ده نو 8/3 چې موږ سره ویریئنس راغی بیا د دې نه پس یو بل کنسپټ راځي ته موږ وایو سټینډرډ ډیویشن سټینډرډ ډیویشن چې دا ډېر سمپل دی که ویریئنس یې زده کړو نو سټینډرډ ډیویشن په یو سټیپ کې زده کول چې سټینډرډ ډیویشن دی ته وایي چې موږ څه چلو کو سکویر روټ اف ویریئنس سمپل یعنې ما سره چې دلته کوم انسر راغی د ویریئنس د دې به د سکویر روټ والم جذر به والم نو د دې جواب ما سره څه شي 8/3 سکویر روټ دا ما سره د دې ډیټا دا کوم چې موږ سره د اگزامپل دی نو د ما سره راغی د ما سره ویریئنس راغی او د ما سره سټینډرډ ډیویشن راغی د سټینډرډ ډیویشن او ویریئنس وغیرہ چې ډېر امپورټنت په ډیپ لرننګ کې استعمال دی یو کنسپټ دی لیر نارملایزیشن ورته وایي په هغې کې موږ سره د مین استعمال هم شته دی او په هغې کې موږ سره د سټینډرډ ډیویشن هم استعمال شته دی نو دا هم ډېر امپورټنت کنسپټ دی او موږ سره راځي بل لیکه که تاسو خیال وکړئ د ریډ کلر کې چې دی نو ما دې سره د خپل جنریک فارمولې لیکلي دي بعضې ځای کې به تاسو داسې څیز ووینئ نو دې مطلب څه وي چې دا همدا څیز ریپرزنټ کوي په ساده الفاظو کې بعضې کسان وي هغوی په د میتھمیټیکل نوټیشنز باندې نه پوهېږي هغوی ته ډېره مسلې هغوی چې دا څیز څنګه وګوري
هغوی ته ویریږي چې یاره دی څه څیز لیکلی دی یا چې دا وویني نو هغه وایي هلکه دا څه څیز دی حالانکې دا سمپل د مین فارموله ده په دې باندې هم سمپل یو څو الفاظو کې پوه یم چې یاره دا څنګه کار کوي مین خو موږ ځکه چې یاره ټولې نمبرې به ایډ کړو او هغه به څه کړو چې ټوټل څومره نمبر وي په هغې به یې ډیوایډ کړو دا میو چې دی که نه دا څیزه دا موږ سره مین ریپرزینټ کوي دا موږ د مین دپاره دا میو لیکو ټیک ته یا بعضې ځای کې به تاسو داسې هم ولیکئ ووینئ ایکس بار یې لیکلي وي دا n پکې سره ریپرزینټ کوي n ما سره نمبر اف ایلیمنټس ریپرزینټ کوي نمبر اف ایلیمنټس مطلب 1 2 3 ټوټل ما سره 3 ایلیمنټس دي نو دا n ما سره په دې فارموله کې څه شو 3 شو بیا چې په دې کې ما سره i راغلی دی او x راغلی دی x څه شي ریپرزینټ کوي x ته هر یو نمبر ریپرزینټ کوي x هر یو نمبر ریپرزینټ کوي او د دې i مطلب ورسره دا دی چې د لومبني نمبر نه واخله ګوره د دې سمیشن لاندې د i ایکولز 1 راغلی دی که نه د دې مطلب دا دی چې په دې i کې نه دی دلته به زه 1 پوټ کوم بیا 2 بیا 3 او کومې پورې به ځم n پورې به ځم یعنې x1 x2 او x3 پورې به ځم نو دا x1 ما سره څه څیز دی دا ما سره دا نمبر دی x2 ما سره څه څیز دی دا نمبر دی x3 ما سره څه څیز دی دا نمبر دی ټیک ده نو امید لرم چې په دې څیز باندې پوه شوی دا د سمیشن ساین دی د دې مطلب څه وي جمع کول نو دی وی کنه چې جمع کا خصوصي جمع کا دا فعل حل ذهن نه وباسه لازا صرف دې ته وګوره د سمیشن نه دی خو دی وی چې x i جمع کا او i د 1 نه شروع کا او تر د n پورې نه 3 پورې بوزا نو زه به دا i رالم او دې کې به پټ کوم لکه x1 x2 x3 او پلس په پکې مینس کې داسې لګوم یو شان روانم پلس په لګوم نو دا ما سره دا ریپرزینټ کوي نو x1 plus x2 plus x3 دا چې دا ما سره د دې شي نه راغی یعنی دا سیس چې دی که نه دا دغه سیس دی دا بیا دا 1 by n سره دی 1 by n مطلب دا دی چې د دې نه کوم انسر راغی که نه نو 1 by n مونږ سره څه دی 3 دې سره ملټیپلای کا یعنی 1 by 3 ملټیپلای کا دې سره او چې کله مونږ 1 by 3 یو ځای کې ووینو نو د دې مطلب دا دی چې دا سیس په 3 ډیوایډ کا ټیک شو نو دا مونږ په 3 ځای دلته ډیوایډ کړی دی که تاسو داسې نه کنسیډر کول غواړئ نو داسې وکړئ 1 by 3 سره ملټیپلای کې دا ته ختم کې خو دواړه یو سیز ریپرزینټ کوي دواړو خبرو مطلب دا دی نو امید لرم چې د مین په دې فارموله باندې پوه شوي یې د سټینډرډ ډیویشن د فارموله راځو دې سیس ته موږ سیګما وایو دا سیګما سکویر چې کوم دی که نه دا ویریئنس ریپرزینټ کوي ویریئنس له راځو n چې دی ما سره ټوټل نمبر اف ایلیمنټس ریپرزینټ کوي نو ټوټل نمبر اف ایلیمنټس موږ سره څو دي 1 2 3 نو n ما سره څه شو 3 شو i چې دی i ما سره د 1 نه شروع شوی دی او n پورې تللی دی n ما سره څه دي ټوټل نمبر 3 دي نو i کې به زه دلته چې ما سره مخامخ سره راغلی دي نو هلته به یو ځل زه 1 پوټ کوم بیا 2 بیا 3 او بیا دغه 3 پورې به لاړ شم نو زه به بیسیکلي داسې کار وکړم x i په ځای به دلته اول 1 پوټ کوم نو x1 به شي نو x1 چې دی ما سره څه څیز دی 2 دی نو x1 به شي ما سره 2 ماینس او د میو ویلیو چې دا که نه هغه موږ سره کانسټنټ ده لکه د دې چې کوم موږ دغه روخ کې دی دا څه ورته وایي ایوریج نو دا به شي بیا دلته سمیشن دی نو سم به شي څه سره به دا سم کېږي بیا x1 ماینس میو موږ وکړو او سکویر اوس په وکړو x2 ماینس میو سکویر نو x2 ما سره څه دی 4 دی نو 4 ماینس او میو ویلیو ما سره کانسټنټ ده او د پاسه په سکویر دغه شانتي بیا به x3 راشي دا به پلس کو x3 او 3 پورې به زو یاد ساتئ بره n دی او n مونږ سره 3 دی نو 3 پورې به زو مخکې نه شو تللی د هغې نه نو دا به شي ما سره څه څیزو 6 ماینس او بلکې دا 4 دی یار دلته مونږ مسټیک وکړو 2 minus 4 4 minus 4 دا ایوریج چې دا مونږ سره 4 دی 3 نه دی تېره شوي ویډیو کې ما نه یو څو مسټیک شوي هغه بیا ما په هغه ویډیو د پاسه لیکل وکړل چې یاره دا مسټیک پکې شوی دی او دې د پاسه هم سکویر شو نو دا سیس چې کوم مونږ ولیکو که نه دا دې دی کې دا د دې نه ریپرزینټ کېږي او 1 by n مطلب دا دی چې په n باندې به ډیوایډ کړو نو امید لرم چې په دې فارموله باندې به هم پوه شئ دا کوم میتھمیټیکل نوټیشنز چې استعمالیږي نو دا په مخامخ خو ښکاري ډېر زیات کمپلیکس چې یار په دې اکثر سټارټ کې چې یو سړی میتھس ته کوي نو په دې باندې نه پوهېږي خو بیهایند د سین دا چې کله وګوره په دې لږ انډرسټینډینګ حاصل شي که نه نو دې کې بیا هېڅ هم نشته دی